चेयरमैन ने तरफ ना जम्मू कश्मीर ने देवी उर्वे मुतालिबा ने को बिल्कुल प्लीज भाई ने दी फुल सत्ता उसी जुबले अच्छी सामान है मलगरो तरफ वीडियो ना था सोशल मीडिया बाने मखी तरह ला पदी के मलगरी दा खबर की जेर जमंगा बकूर की या जम बखपलो की सत्ता परिषद खानदान की गम शवी दे او د خورات د غم کور ته راشل رسولو میلمانه تلو لپاره لار نشته هغه یو پل و چېرته ندی شان دی یا وله شان دی راغلی ده هغه یې وړی دی نو دا تاسو په دې شي چې په کومه طریقه باندې دی راشن کې دی دغه رسي زما بلدیاتي نمایندګانو ته د قومي او د صوبایي اسمبلۍ غړو ته یا چې کوم ټاکلې شوي هغې ته زما سوال دا دی څنګه چې تاسو د الیکشن په وخت کې هر سړی خو نو ورور وم یي کشر خو نوم یي خوب درته وم یي د خانداني څه خو نوم یي د وجود عزه خو نوم یي مایه دې کې تاسو ووټ غواړئ تاسو ته ډېر زیات خوږی بس چې کله ووټونه ختم شي بیا تاسو نه بلدیاتي خلک د خلکو تپوس کي نه د صوبایي او د قومي اسمبلۍ خلک د هغې تپوس کي زما ټول ته سوال دا دی چې دغه شان دې په علاقو کې په کلو کې کار وکړئ چې دې خلکو ته د مسلې چې دي دا کمې شي که د چا د کور کاري که د چا داسې معمول شان دي د پول کاري ځکه یو طرف ته غم شي په خلکو باندې بیا د غم کور د راشن رسول یو د غم ستړي یو د راشن وړلو راوړلو او بیا هغه لار هم خرابوي په دغې طریقه په ریسکي طریقه باندې ته راشن وړي نو دا ډېر زیاته مشکل دی په دغې ویډیو کې کوم بلدیاتي نمایندګان چې دي د هغې نه ګیله هم کېږي چې یاره هغې زموږ له دغه کار نه دی کړی زما دوباره دغه منتخب نمایندګانو ته هغه د بلدیاتو دي که د قومي او صوبایي اسمبلۍ دي چې په خپلو خلقو کې خامخا دومره کار وکړي چې دا خلک په کوم ټایم کې چې په بورډ کې تاسو غواړئ نو تاسو ډېر زیات تاسو ته خوږي بیا وروسته ورته یاد وي چې دې کم از کم تاسو نه ګیله نه کېږي ښه د بادو بلدیاتو